خبر دی طور سے دا یو مسئلہ چې کومه شي دا خپل فوري حل شي باقي د اور بیلینګ خبر ده نو اور بیلینګ باندې خپل نور دی ولک به موږ یو خبر دی نور موږ یو سره خبرې کوي مفتي صاحب مو دلته کی خبر شي وي اور بیلینګ دی موږ سره واده کړی چې سره راتلو کې تل کې وکړو ټول هغه خدای کړه راتلو کې لري ته خدای کدا به عمره له کنټرول کې خدای نه نه شي کومه ده لور شي خبر ده خو راتلو نه بس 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 ته کې کوم څه ته چپ شي یو شانتی نیو فرق پکی یو دیکھ یو شانت بل شانتی